هغه د بي بي سي سي چا سور براخوي دا حکایت ز بار بار مجلسو کې آیم هغه سبیله سمو خوش قسمت خو یو څه اهل بیت صلی الله علیه وسلم سم توسل دی یو غریب ډیر فقیر د اهل بیت دوست دی زړه کې حاجات ولې سا دوله سام ولای س چې ته ماتره عباس متام کیږي زوت رسام مولای س بیا ور نسام س ټول دعا مو بیل بیل قبول نه وکړي ور نسام ډیر فقیر دی غره ته لاړ شي لرګي راوړي بازار کې خرص کی مغوی باندې بچي او ته سراوړي د ذریعہ معاش ته یو وری زغره ته نسګیر شو سترګې وغړولې یو تور خیمال کې دلی دی تورې پردی دی یو نورانی کاس نوسته سلام یو کو څنګه نوسته د دې زړه خمانن ولې د زر مشه غره تر سوند نه زړه منن ولې دا څه چال دی هغه اوتی سنن محرم اول اوریز دی نه د حسین میړنی اورور عباس متام کی دیسل کی ویل سماتام بو اورو ککور ته مسنه یو لخونی کی بو یم یو کاس د مزدوری کوم هغه به اجر وکي متام کې کې نستو جلا فریاد یو کور ته خلیل لاس راغ لو خولي ولا ونه پختنه کوي چی شه نه راول ویله یو کاس م مزدوری وک غب اجر وک مزدوری برا کی سبي بیا راغ لو بیا مغه نه سرا د غتی نه چا متام کې کې ویله نه حسین خیال منزوی اکبر متام کې کې متام کې کې نستو جلا فریاد یو کو بیا خلیل لاس راغ لو کور ولا وتی صد نه راوړو وتی یو کاس د مزدوری کوم غ اجر کوي مزدوری رکای دریا مې ور زراغ لو ویل نن چا متام کیږي ویل نن حسین مظلوم ور یاره شاهزاده کاسې متام کیږي متام کی کی نستو ډیر وژړې دو ګلمان شو ګلمان شو ګلو واخسته خدایا که زه غریب نه ما بر بشای حسین متمونه ور دل کلا کا حسین متام اور هم آتی م بچی نه اور دیو کا مزدوری نه کوم دی ثواب نه محروم شوم ډیر ګلی واخستو ګلو ګلو کې بهوش شو چاونې لاس کې د لهوش کې را واستو ویلا کور ته بیلی سلار شه تا ته مو هر چی شی بندوبست کړی دی زړه کې بیا یو ربیا ته ام بیا څه مشکل دی وی حاجات ولې سا څه کله خولي ته راغلو کله سترګې وغړول امو تاسو تجربه وکړو چوک دروازه وای مشرانو نه مخ کې وړه بچی دروازې ته منډي وای دا څه کله کور ته راغله دروازې یو له بچی راغله دروازې خلاصه کله نو تو سهان د کور جواز نور شغلونه ډاک د نور شغلې د ول وچتیږي خو د کور ول کوم سهان د هیرو جواهرات للونو نه ډاک دی خزینه پختنه وکدا چور وړي دی ول چا ست د مزدوری کړی و مغا کاس راغلو مغا کاس راغلو څه ناخ کې د ورکی ولې دی ول زو ول وې دوم بیا ول وې دوم نورې ناخ کې منه ولې دی خود څه کله دروازه وې لښو ضرورت هم شو کې ولې تا شوهر د څوري زنه مو سم مزدوري کوي هغه ته مو مزدوري را ولې دی اجر مو ته را ولې دی څه ناخ کې ای سمو نه پختنه وکړه څه جوان دی یو خو ولا کوم راسې دی کوم پړې دی کوم مور دی دا د غوخو کې ویلې نه ولې دی دا د غوخو کې ویلې نه ولې دی ویل هغه یو رسلګې واخښتو واخښتو زما ته دی سم مستور ډیر مما شو له وزه کربلا کې یا ډیر سوې مسلم لور ما سي سوا کې مول لسونه وې بیا بش لسمز دګار د شیمر سکینه دور جوړولې وا اکا شو کې ویلې حسین میړنای ورور عباس رغلې حسین میړنای ورور عباس رغلې اخیری د کې دوی جملې ابو الفضل عباس کله مولا حسین له رخصتی کې کله صحابه پورې عباس لاړو سټه غاګ وسو شو عباس لګو درېګا چې کله عباس ودرې د سترګې وګړولې حسین سرتورې پر خمنډ وسې راول دي واس نه ځان وګرځول په ځنګلو یې راغلو اکا عباس جام دای دې د پر خمنډ ویلې سرتورې ویلې ویل عباس زی وسوال تر غلې مو ته وې زی تو ورور یوم کله ویلې ویل زی تو امام یوم کله ویلې زو چات یوم کله ویلې ویل نن کربلا کې د ستړ استمان حسین یو سوال دته و چې دا منی عباس گریوان وشل ول ویل مرشوا وزرم اور وخصو ما ته سوال نه ما زه د غلام یا مانی حکم وکا ویل چی شي سره غلې ویل یو سوال دته کوم د مو ته نزا اوخله د تور میدان ته ماوله
عباس یو رسلګه واخشتو اکا نو دو خبره د خیمو کې ملي نه کوله ولال تی مکه درمل خور زینا بی بی وی لوړوال تی سکینا وی لوړو غوی په مخ مل شو ویل دته خو اکا د جنگ ته مویلی نه پریږد ویل عباس ته به جنگ ته پریږدو کربلا به جنازو نه ډاکه کی کربلا به وینو نه ډاکه کی خبر یې کنه بیا سکینا شام ته روانه دی ته سوره جنگ کربلا کی وکی دا بدلی به بیا خالق شام کی سکینا نه خلی که ته غواړې سو ولاوری را د زخمی نشی نو کربلا کی جنگ ما کوه ای ورې عباس ګریوان ته لسونه واچول اکا څه جنگ ته د نه پریښلم نو بیا د کربلا ته وینې راوسته مینې سه یو فریاد وکه یا حسین.